اللہ الرحمن الرحیم باب المناسخت دا باب پا مسلو دا مناسخے کرے مناسخہ باب مفاعلہ دا نسخنا یا اسم مفعول مناسخہ او یا اسم فاعل مناسخہ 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 پا فتحی دا سن سرا یا پا کسری دا سن سرا فتحی دا سن سرا مناسخہ اسم مفعول لی او مناسخہ پا کسری دا سن باندے اسم فاعل لی یا دا مصدر دی او معنی دا دی پا لغت کی ازالہ نسخت الشمس الذلہ نور سور زائلک او پمانا دا تغییر ہم رازی نسخت الریح و آثار الدیار ہواگانو دا کور نخی بدل اکڑی او ازا پمانا دا نقل ہم رازی نسخت الکتاب پمانا دا نقل تو ما فیه تیدی کتاب کی سنا میں نقل کری نسخت پمانا دا نقل تو او پا استلال دے فن کی ان ینتقل نصیب بعض الورثت بموتہ قبل القسمت الی من یرث منہ منتقل کے دل دا برخی دا بعض وارثانو پا مرگ باندے مخ کے دا تقسیمنا لا تقسیم شوی ندے او دا یو وارث حصہ نور وارثانو تا منتقل شلا نو پا دے کے دا لغوی معنی رازی ازالم پا کراغ للہ و تغییرم پا کراغ و نقلم پا کراغ ازالم پا کراغ للہ دا تصحیح دا مسئلے دا مڑی اولنا تصحیح دا میت اولا پا غی ازالم را لبدل شلا او تغییر پا تقسیم کے عمر آغی او انتقال نقل پا کی عمر آغی دا ملک دا وارث نبلتا نو دا مناسخی پا مسئلہ کی دا مڑی نم او دا وارثان نم دا بلازیمی وی او دا مناسخی نغیر پا نورو مسئلو کی نم لازیمی ندے لکتا تسو کوئی او سڑی مرشو درے ازامن دی مال بسنگ تقسیمے نو دا ضرور نا چتے دا زامن نمونم او آخلے کہ درے زامن دی او دا غی نمون دا دا دی او دری اسے شوی او کدا مناسخی مسئلوی نو دے کدا اولنی مڑی نم ابم لکے او دا اغد وارثان نم بلکے بیا دے وارثانو کے چکم بندہ وفات شی نو دا اغنم او دا اغد وارثان نم بیا کبل مڑو شن اغنم او دا اغد وارثان نم ہر سمر نمون چیوی دا مڑو اغا او داغوی وارثان ٹول نمونہ ولی کی او اخر کے ببیا الاحیاء جمدی نو دا جمدو نمونہ او داغوی اسے بولی کی نو دے دے کہ مثال دا سے روڑے دے یو سڑے مڑ شوی دے یو خزا مڑ شوی دا او داغی خزے یو خاون دے او یو لر دا او یو مور دا او خزا مڑا شولا دے وارثانو لا تقسیم نو کڑے چی دے کے بیا دا دے خز خاون مڑ شو او دا غن یو مور یو پلار او یو خزا پاتے شولا بیا دا اولنی مڑی لور مڑا شولا دا غید و زامن او یو لور او نیا پاتے شولا او اخیر که دا غلوم بنی مڑی مور مڑا شولا او داغین یو خاوند او دورونا پاتشو اس تقسیم کول غواری دا بسنگ تقسیم
ٹھیک شو ده ولو سوار بعض الانصباء میراثن که بعض برخه د میراث د میت اولنا چې د وارثانو کمې سوره سیدلان ولو سوار بعض الانصباء میراثن که بعض برخه میراث اوګرځیدلې قبل القسمت د تقسیم نمخ کې د میت اول مال تقسیم شوی نه دی چې دا غدا بعض وارثانو حصہ میراث اوګرځیدو که زوج و بنت و ام د نقشې ته وګوره بره خیال اوکا یو ښځه مړه ده سلیمه د هغې زوج زید پاتې دی او یو یې لور ده کریمه او دویم د سلیمې مور ده عظیمه فمات زوج قبل القسمتې نو دا زوج د تقسیم نه مخکې مړ شو دا زوج څه نوم دی زید نو دا زید مخکې مړ شو او د دنه څوک پاتې شو عن امرأت د دنه یو ښځه مړه ده ته به وایي چې ښځه خو یې مخکې سلیمه وه نو دی بله ښځه ده حلیمه نومېدې او د دې زید مور او پلار پاتې دي نو د پلار نوم یې عمر دی او د مور رحیمه نوم دی عن امرأت و ابوین ثم ماتت البنت بیا د سلیمې بنته مړه شوله چې د هغې کریمه نوم دی نو د کریمې نه څوک پاتې شو عن ابنین و بنت یو ته بنته پاتې ده دوه ته زامن پاتې دي د بنتې یې رقیه نوم دی او د دوه زامنو خالد او عبدالله نوم دی او نیاتې نه پاتې ده د کریمې د مور مور د کریمې مور سلیمه او د سلیمې مور عظیمه دا جده صحیحه پاتې ده ثم ماتت الجدة بیا د سلیمې هغه مور چې عظیمه نوم دی او د کریمې جده ده نو دقه جده مړه شوله او د هغې نه څوک پاتې شو عن زوجین و اخوین یو تې نه خاون پاتې دی چې د هغه عبدالرحمن نوم دی او دوه تې نرونه پاتې دي یو عبدالرحیم او عبدالله عبدالکریم پاتې دی نو یو دوه درې څلور څلور مړي چې وشو نو بیا دا وارثان را جمع شو وی د سلیمې نیا مال تقسیمو اوس به ګورې نو فل اصل فیه اصل قاعده او قانون په دې دی کې دا دی ان تصحح مسألة المیت الاول د اولنی مړي مسله به جوړه کې نو اولنی مړي هغه څوک دی سلیمه ده اولنی مړي د هغې مسله به جوړه کې وتعطي السهام کل وارث او هر وارث ته به خپل سهام او خپل برخه ورکې من التصحیح د تصحیح د میت اول نه به هر وارث ته خپل عیسه ورکې نو دا به اول جوړه کو بیا به د نور عبارت پسې راشو دا سلیمې مسله چې جوړې نو داسې به ووایي چې دا زید دی خاوند دی دله څه کېږي ربع او دا بنت کریمه دله څه کېږي نصف او عظیمه دا یې مور ده نو دله سدس کېږي نو ربع چې مختلط شي د کل نوع ثانی یا د بعضې نوع ثانی مسله د څو نه وي مسله د دولسو نه ده نو په دولسو کې ربع څو د زوج دپاره درې او کریمې دپاره نصف لور له نصف دی نو شپږ نو شپږ او درې نهه عظیمې له سدس دوه
نو دا سوشو یولس نو مسئلہ دا دولس نو دا او حصے یولس تقسیم شلی نو یولس اسے تقسیم شد دوی لسم دا پارا سوک وارس نشتا رد شو مسئلہ دا اکثر مخرجنا اقل مخرج دا من لا يرد علیه نو دا ربع دا زوج کیگی نو من دا اربعو ترا وستلا اس با دا کریمی او دا عظیمی خپل مسئلہ جوڑکو نو نصف او صدس چپا مسئلہ کی راشی نو دا مسئلہ دا سونوی دا شپگو نا نو شپگو کی نصف دری دا بنتے او صدس پک یو دا امی نو دری او یو سلور رد شو مسئلہ دا من یرد علیہم دا شپگو نا سلورو تا ٹک شلا دے ذہن لگ بیدار شا دا زوج چی دے نو دا من لا یرد علیہ دے پدر رد نکی گی او بنتا او امہ دا من یرد علیہم دے نو دا دوی زان لے مسئلہ با جوڑا کی نو دا بنتے نصف او دا امہ صدس نو مسئلہ دا شپگو نا جوڑا شلا شپگو کی نصف درے دا کریمی او صدس پک یو دا مور نو درے و یو سلور دے دو دا پارا سوکشتنا نو رد شو مسئلہ دا شپگو نا سلورو تا اس دا مسئلہ دا اصل نا چی منگ جوڑا کرلا نو دا اقل مخرج دا من لیو رد علیہ سلور دی نو پا سلورو کی یو بور کو زوج تا او پاتی شو درے دا درے با پا مسئلہ دا من یرد علیہم تقسیمو نو من یرد علیہم مسئلہ دا سلورو نا دا پا منزلہ دا رؤوسو دا مسئلہ دا من یرد علیہم دا دا سلورو نا دا پا منزلہ دا رؤوسو دا او حصے ما بقیہ دا زوج نا دری دی نا دری پا سلورو نا تقسیمی گی دا دری و دا سلورو پا منز کے تباہیون دے خیدہ پا تباہیون کے دارا چی مسئلہ دا من یرد علیہم دا چار دے لبا پا مسئلہ را دیا کے ضرب ورکی مسئلہ را دیا سلورو نا دا او مسئلہ دا من یرد علیہم پا منزلہ دا رؤوس و اغم دا سلورو نا دا سلورو پا سلورو کے چی ضرب اخوڑا نشپالا شوا نو تصحید میت اول دا شپالا سنا اوز دا مسئلہ دا من یرد علیہم دے لبا ضرب ورکی پا مافلیت دا من لا یرد علیہ دا زوج پلاس کیو پا سلورو کی ضرب ورکا سلورو پوشوے پی او دا ما فیلیت دا من یرد علیہم دا بنتیو دا کریمی دا عظیمی دا بنتیو دا نیا دا دی پلاس کی چسی دی نو دے لے پسکی ضرب ورکے ما بقیہ دا من لا یرد علیہ ما بقیہ سی دی درے دریو لے پدریو کی ضرب ورکا دا دا بنتی تین تین نو او تین لے پا ایک کی ضرب ورکا تین کن تین دا دا جدی دا عظیمہ دا مورو دا سلیمی دا مور تین او نو بارہ او چار سولہ تصویر مسئلے دا سونا دا دا سولہ نا سولہ اسے برابر شلی تپے پوئے شوی دا چار دا کم دین راگے دا دا کم دین راگے مسئلہ دا من یرد علیہم دا بنتی او دا امی مسئلہ نصف او سدسو دا شپگو نا جوڑا شلا شپگو کی نصف درے دا دا بنتی او سدس پک یو دا امی دری او یو سلور دو دا پارا سوک مستحق نشتا رد شو مسئلہ دا شپگو نا سلورو تا مسئلہ دا من یرد علیہم دا سلورو نا پا منزلہ دا رؤوسو دا ما بقیہ دا لا یرد علیہ دری پا سلورو نا تقسیمی گی ٹھیک شو پوشو پی دے پورو اس بیادا کتاب عبارت تو گورا فالاصل فیه ان تصححا مسألة الميت الأول مسألة الميت أول جولك وتعطي سهام كل وارث ورك تبرخ دهر وارث من التصحيح ده تصحيحنا ثم تصحح المسألة الميت الثاني بياب ده ميت ثاني مسألة جولك مسألة ده ميت ثاني ده زيد اس جولك مسألة میت ثانی بدا سے جوڑا کی دا زید مر شو او دا یو خضر او یو مور دا یو پلار دی نو دا دی خضر پار سکی گی ربع بچی نشتا دی دا خضر ربع کی گی
او دا مور او پلار دا پارا سکیگی مور دا پارا کیگی سلس و ما بقیا نو مسلا دا سلورونا دا زید مسلا دا سلورونا ربع پکیو ورک زوجیلا پاتی شدری سلس دا ما بقیا سوکیگی یو دا مور دو دا پلارو اس بدوے ما فیلیت دا زید سدی ما فیلیت دا زید سلور دی اس چی دا زید مر شو نو دا سلیمی پا وارثانو کی چی دا زید خولی ری اغلا با قبر جوڑ کی دا قبر دا نخدا کیر خبت تو کیوے دا قبر دی میت ثانی زید دی نو زید لبا دا قبر نشان جوڑ کی بد دی معلوم دی چی دی مر دی او دی نورو نلاکیر خینی دی تو دا جمدی دی نو ما فیلیت دا زید سلور او مسئله دا زید دا هم سلور دا دی مسئله او ما فیلیت پا منز که تماسل لی نو پا تماسل که فلا حاجت ایل الزربی ضرب تاجت نیش داری تصحید میت اول پا خپل زیبان صحیدا مال شپار زای کا نه دا بنتی او دری دا امی او سلور چه دا زیدو اغا دا زید پا وارثانو بلا کسر تقسیم شلا فلا حاجت الى الضربی ثم تصحح مسئلة الثانی و تنظر بین ما فی یده من التصحیح الاول تو بیا تصحیح دا میت ثانیو کی نظر بو کی پا ما فی یده من التصحیح الاول دا تصحیح دا میت اول نچه پلاس کی دیا غیتو گورا و بین التصحیح الثانی او پا ما بین دا تصحیح دا میت ثانی کی دے زید تا اس منگ میت ثانی وایو نو دے پا منس کی نسبتنو گورا ثلاثت احوال پا دے کے درے حالات تی فا ان استقاما کدا ما فی الید او تصحیح دا میت پا منس کی میت ثانی پا منس کی استقامتو ما فی یده من التصحیح الاول علی الثانی فلا حاجت الى الضرب نو ضربت پا کی حاجت نشتا دے دے پوری پوشوی وَإِن لَّمْ يَسْتَقِمْ دا دے لگ پریگ دا مسئلہ مخ کے جوڑوں نو کہ استقامت نو نو بیا بگورو اس ور پسے درم مڑے شوی دے کریمہ دا مڑے شوی دا دا سلیمی لور دا نو دا غین یو نیا پاتی دا یو لور او دو زامن پاتی دی نو دے جدی لسکی گی جدی لسدس دا پکی دا فرض خاوند دا او دو ابن یو بنتا دا عصبه دی نو مسئله دا کریمه دا شپگو ندا نو پا شپگو که با یو ور کنیالا پینزه پاتشو دو دا یو زوی دو دا بل زوی یو دا لور او دا کریمه پا لاس که دا سلیمه پا ترکه که سرسی دی آغا جای که نه رسیدی لی دی نو ما فیلیاد ما فیلیاد نه دی نو دا تصحیح دا میت ثانی دا شپگ دا او ما فیلیه دی نه دی گورا دا درم مل چوش نو منگ دتا اس میت ثانی وای دا غا مخکینی دوال ملی دا میت اول شو او دا درم مل چوش با دتا او منگ میت ثانی وای نو ما فیلیه دا میت ثانی نه او مسئله دا شپگو نو دا شپگو او دا نه منس که کم نسبت تی موافقت به ثلث نو موافقت به ثلث که طریقه دارا چه ثلث دا میت ثانی دا شپگو ثلث سو دو دا شپگو ثلث دو او دا شپگ میت ثانی ری نو وفقا موافقت دیکنه وفقا دا میت ثانی دو دیل بزرب ورکی پا مسئله دا میت اول کی تصحیح دا میت اول کی زرب ورکا خیال آتا کوئے کنا میت اول دا دا شپارا سنا تصحیح دا پا دواو کے ذرب ورکا نو بتیس شو سولہ دونے بتیس اوز دا دو چی دلتا ذرب خوری نو دا ما فیلیت دا وارثانو کے با ذرب ورکے دے دولا دا کریمے پا دا کریمے خبر و پریو دی دینا با کیر خطو کو دا ملا دا دا عظیمے پلاس کے درے پا دواو کے ذرب ورکا نو شپاگو دا حلیمی پلاس که یو پا دو که ضرب ورکنو دو دا عمر پلاس که دو
په دوو کې ضرب ورکه نو څلور، د رحیمې په لاس کې یو په دوو کې ضرب ورکه نو دوه، او کریمه چې مړه ده نو ګوره دغلته مو له د قبر نشان جوړ کړ. اوس راشه د سلس د محفل ید، سلس د محفل ید هغه څو جوړېږي؟ درې. نو د درېو له به په یو کې ضرب ورکړې، د بنتې رقیې په لاس کې یو، په درېو کې ضرب ورکړه درې، د خالد په لاس کې دوه، په درېو کې ضرب ورکړه شپږ، د عبدالله په لاس کې دوه، په درېو کې ضرب ورکړه شپږ، د عظیمې په لاس کې یو، په درېو کې ضرب ورکړه نو درې. نو درې او درې شپږ، او شپږ دولس، او شپږ اتلس. نو که ته بره خیالو کې د کریمې په لاس کې نه و، که هلته هم دو کې ضرب ورکړه نو اټاره ته جوړېده، نو دا د دلته ته اټاره ایسې جوړې شوې، خو هلته هم ولا قبر سره تقسیم ونه کړه، قبر تمکیر خراب کړه، او هلته تقسیم نه کور هم ولا تقسیم وکړ، نو اتلس ایسې شو. اوس دې ته خیال کوه، نو ثلاثة احوال: فإن استقام ما في يده من التصحيح الأول على الثاني، كاستقامت نسبته دا أغسة چه پلاس دا دكري دا دي ميت ثاني كي دا تصحيح دا ميت أولنا على الثاني، دي سر استقامته لك زيد، فلا حاجة إلا الضرب، نضربت حاجة نشتري. وإن لم يستقم أو كاستقامت نو لك دا كريمي دا مسليه دا معفليت فمنس كاستقامت نشتا، نو فانظر اوغورا ان كان بينهما موافقه، كذا دي پمنس کے موافقتو لك تصحيح ميت ثاني چی ما في اليد نو پمنس کے موافقت بالثلث دي، نفضرب وفق التصحيح الثاني، ضرب بورك وفقي د تصحيح د ميت ثاني، ميت ثاني كريمه دا او مساله د شپگو دا دا اغي وفقا سودا دوا دغه دول ضرب ورکا في التصحيح الاول، فتصحيح ميت اول كي تشپالس دي نصول دون بتيس او اغدو بيالان دي دا عزيمي سكن ضرب خورا، دا حليمي دا عمر و دا رحيمي سكن ضرب خورا. وان كان بينهما مباينة او كمنز كي مباينة، نفضرب كل التصحيح الثاني. اس راشا دا عزيمي مال تقسيمو، نو د عزیمی یو زوج دی او دوه رونه دی، بچی نشته، د زوج څه کیږي؟ وایا زوج له نصف کیږي، او دا دوه رونه عصبه دی ما بقی اخلي. نو مسله د عزیمی د دوو نه ده، نو یو د زوج نصف او یو د دوه رونو، دا یو په دوه نه تقسیمیږي، نو دوه له په دوه کې ضرب ورکه، نو د څلورو نه شوله دولار چار، نو دا دورا والا دا عبدالرحمن عیسی کے ضرب ورکا نو دو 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 اکن دو، او دا عبدالرحیم عبدالکریم پلاس کے یو پا دو کے ضرب ورکا نو یو دا عبدالکریم بل دا عبدالرحیم، نو سلوری سے شلے. اس ما فی الید معلوم کا، خدا عزیمی قبر بم جوڑ کے، او دا راتو چی دا عزیمی پلاس کے سوری او دا دے کریمی پا منس کے توافق دخا، دا عزیمی پلاس کے سو وے درے، سو کوئی شپگو سو کوئی درے، نو سو کم سو کم وے کرن حل نوائے بیگال استخارو کے سار رات ہوئے. گورا دا سلیمی پا مال کی دا عزیمی شپگ رسی دلی دی، او دا کریمی پا مال کی دا عزیمی دری رسی دلی دی، نشپگ او دری نہ ما فیلیت دی اور رسی دی، او قبرم والا جوڑ کا. یو عزیمی لدی قبر برا جوڑ کا، او دویم دی ولا خطا جوړ کا، نو داسې به څوک لیدلی چې مړی یو وي قبرونه دوه وي؟ مړی یو دی
او قبرونه دوري یوځای کې پزمکم قبر دی د پاسه پیداسه چت اچولو د چت پاسه دویم قبر جوړ کړی دی مې دا ښکاری لکه چې دا یو مړی دی په اوړي کې برخی دی هوا ته نو دې عظیمې له دوه قبر دی هلته کې د سلیمینه چې پاتې نو شپږې شوې دلته درې مافلیت د نه شو اوس خیال وکړه تصحیح د میت ثانی څلور مافلیت نه په دې کې تباین دی نو قاعده په تباین کې دا ده چې کل تصحیح د میت ثانی چار دې له به ضرب ورکې په تصحیح د میت اول کې ضرب به ورکې دا بتیس دا تصحیح د میت اول دی په چار کې ضرب ورکا نو چار دونه اٹھ او چار تین بارہ ایک سو اٹھائیس شو نو دا چار چې دی نو دا روالا دا حلیمه په لاس کې دوا په چار کې ضرب ورکا نو اٹھ او دا عمر په لاس کې سلور په چار کې ضرب ورکا نو شپاڑس دا رحیمه په لاس کې دوا په سو کې ضرب ورکا چار کے ضرب ورکا اٹھو در رقیے پلاس کے درے پچار کے ضرب ورکا دولہ سو در خالد پلاس کے شپگ چار کے ضرب ورکا چوبیسو در عبداللہ پلاس کے شپگ پچار کے ضرب ورکا چوبیسو اوس در عظیمی وارثان چی دی نا اغیلا مافلیت کے ضرب ورکا مافلیت در میت ثانی نو دیل با پا مافلیت دا وارث دا میت ثانی کے ضرب ورکے دا زوج عبد الرحمن پلاس کے دعا پا نو کے ضرب ورکا نو دو نمی اٹارا دا عبد الرحیم پلاس کے یو پا نو کے ضرب ورکا نو عبد الکریم پلاس کے یو پا نو کے ضرب ورکا نو دا ٹول وارثان او دا غوی حصے تقسیم شلے اس فکر کا وَإِن كَانَ بَيْنَهُمَا مُبَائِنَةٌ کچر تصحیح د میت ثانی کی عظیمه ده د دې مسله د سلورو نه ده او مافلیه ده نه ده و ان کان بینهما مباینه کدا مافلیه ده او د تصحیح د میت ثانی په منځ کې تباین نو فذر کل التصحیح الثانی ضرب باور کې کل تصحیح د میت ثانی چار لا فی کل التصحیح الاول فکل تصحیح د میت اول کې چې 32 دی نو فل مبلغ مخرج المسالتین نو حاصل ضرب 128 مخرج د مسالتین دی نو فسهامو فسهام ورثه المیت الاول سهام د وارثانو د میت اول لبا ضرب ورکه تضربو ضرب ورکه فل مضروب په مضروب کې اعنی فی التصحیح الثانی د میت ثانی تصحیح اغی که با ضرب ورکی او فی وفقه یا با پا وفقه که ضرب ورکی و سهام ورثت المیت ثانی سهام دا وارثان و دا میت ثانی لبا ضرب ورکی تضرب و ضرب ورکی فی کل ما فی یده کل ما فی الید کی لکه دا عظیمی دا مسئله و دا ما فی الید پا منز که تباین او فی وفقه یا با پا وفقه که ضرب ورکی لکه دا کریمی پلاس مسئله شپک و ما فی الید نه وإن مات ثالث أو رابع أو خامس كدينا پس دريم مليو شو سلورم مليو شو فينزم مليو شو نو فجعل المبلغ حاصل زرب اوگر ده مقام الأولى فزيد أول مري أو والثالثة مقام الثانية أو دريم مري بدا دوين مري فزيد اوگر ده في العمل فعمل كي ثم في الرابعة والخامسة كذلك إلى غير النهاية بیا چې څومره مړی کیږي اخیری مړی ته به دویم مړی وی او مخکینو ټولو مړو ته به یو مړی وی څه پې پوه شو پوه شو بس دی پوه شوې پې